بسم الله الرحمن الرحيم. رازو د الفلا پونتون انجنیری پونزی د سیمینارونو او د ټریننګونو په برخه کې د سکیچ اپ پروګرام څخه وروسته سب 2000 پروګرام شروع کوو. دا چې سب 2000 پروګرام څه شی دی، اول به دې باره کې معلومات ترلاسه کړو او وروسته بیا د دې څخه د سب 2000 پروګرام انسټالولو طریقه، د دې د رجسټر کولو طریقه او همدارنګه نور څنګه دا استعمالوو او څه دپاره استعمالیږي دا به ټول موږ انشاءالله چې په آینده درسونو کې ولولو. ښه، دا تاسو چې په سکرین باندې ګورئ دا یو سب 2000 ده. دا شکل چې دی دا سکرین باندې چې ښکاري، دا خپله سب 2000 پروګرام چې کله انسټال کوي او هغې څخه یو برخه ده، هغه بیا تاسو وګورئ زه تاسو ښایم. د هغې څخه دا یو تصویر ما راخیستی، دلته یو لنډ تعریف د دې لیکل شوی دی، دا بل تعریف هم شته، هغه به وروسته وګورو، صرف د دغه دپاره ستاسو د دې پوهېدلو دپاره. پرون موږ تاسو په دې باندې خبره کړې وه، یو څه تعارف مو درسره 2000 کړی، خو نن راځو بیا هم دا یو څه بیا واضح کوو، ځکه ځینې وروڼه چې دي محصلین نوي دي او د دې لپاره چې بیا هم په ریکارډ کې هم راشي، نو بیا یو څه لنډ تعارف په دې لنډه خبره په دې باندې کوو. نور درس هم وایو نوی، خو نن په دې باندې بیا یو لنډه خبره کوو. سب 2000 څه شی دی؟ اول د دې د نوم په باره کې یو څه خبره کوو. سب 2000 چې دی د SAP او 2000 د دې څخه جوړ شوی. SAP څه معنی؟ په دې د دې په معنا باندې اول ځان باید پوه کړئ. SAP د لکه څنګه چې تاسو ګورئ عموما مخففات مخفف توري، دا په غټو تورو سره په انګلیسي کې ښودل کیږي، نو دا حتما د کوم څو کلمات وي مخفف دي. سب څه شی دی؟ اس یا سب ورته څه وایي؟ که نه سب سټرکچر، اس معنی سټرکچر، پی معنی اے معنی انالیسس، او بی معنی پروګرام. دا نوم ورته د اول څخه ورکړ شوی، نو په همدې نوم باندې تر اخره شهرت هم لري او تر اوسه پورې په همدې نوم راځي، سب 2000. ښه، دا نوم ورته ولې ورکړې؟ سټرکچرل انالیسس پروګرام. په لومړۍ کې سب 2000 پروګرام لکه څنګه چې تاسو ته ما پرون هم ویلو، دلته تاسو وګورئ 1906 ده، موس دغه تاسو ښکاري علامه 1906. په دې کال کې د لومړي ځل لپاره دا منځته راغلي دي، خو اصل کې دا 2000 کلمه چې ورسره ده یا 2000 د سافټویر په شکل بازار ته تولید شو، سافټویر په شکل دا 2000 کال سب 2000 2000 کال کې تولید شوی. په همدې نوم باندې شهرت هم پیدا کړي. څه شي دا 2000 په مطلب پوه شوې؟ سب 2000 سب 2000. اوس نورې ورژنې هم شته، ما سره چې په کمپیوټر کې انسټال دی او موږ چې په دې کلاس کې وایو، دا به سب 2000 V14 به ورسره لیکل شوی. تاسو دلته وګورئ سب 2000 ایڈوانسڈ 14 2014 کال دی. لکه څنګه چې تاسو ګورئ اټوکیټ اوس موږ مختلف لرو، اټوکیټ فرض کړئ تاسو دلته وګورئ دا ما سره چې انسټال دی اټوکیټ 2014 دی، خو اټوکیټ خو 2014 کال کې منځته نه دی راغلی، دا یو ورژن دی. یعنې دا کال په کال په دې کې تغیرات راځي، بیا د هماغه کال په نوم باندې دا بازار ته راوځي. نو همدارنګه سیول 3D فرض کې تاسو وګورئ دا 2014 دی. صحیح ده. نو کوم سب 2000 چې موږ وایو دا سب کلاس چې زموږ دی، دا به موږ کوم سافټویر به وایو، کوم ورژن به وایو؟ 2014 14. تر اوسه پورې دا 14 کال چې دی دا ډېر زیات استعمالیږي، ورژن 14 چې دی. ښه، یو خو دا خبره شوه چې SAP په معنا باندې پوه شي، څه مشکل خو نشته. سټرکچرل انالیسس پروګرام د ساختمانی برخو د تحلیل یو پروګرام دی. اوس په دې کې ډیزاین هم ترسره کیږي د بعضو برخو، البته ټول ډیزاین د ساختمانونو په دې کې نه ترسره کیږي، خو ډیر کار کولی شو، د ضرورت په وخت کې ډیر استفاده ترې کولی شو. اوس د اتم سمسټر محصلین چې دي زیاتره د سب 2000 پروګرام څخه د تحلیل لپاره استفاده کوي. همداسې ده. او نو ځکه دا نوم ورته ورکړي
او ورپسې ته لاندې تاسو ګوري ا پروډکټ اف کمپیوټرز ان سټراکچرز ان کارپوریشن دلته تاسو کله چې اوس ما سره تیار انستال دی دلته تاسو ګوري دا د سپ 2000 وګوري د تاسو بار کې دا د سپ 2000 د آیکن دی کدی ځین نه وینو راشه په ډیسټاپ باندې د شارټ کټ سره ډبل کلیک په واسطه خلاصي دا دلته تاسو ګوري CSI لیکل شوی صحیح ده دا CSI چی شي دی CSI دا یو مخفف دی دا سب 2000 پروګرام نو د ډیزاین کوم سافټویر چی دی دا کمپنی دی لکه څنګه چې اټو کې د ټو ډیسک واسطه تولیدي دی که فکر مې ټو ډیسک په لیکل کې نو دا څه دا CSI څه مطلب تاسو لري چې بده دلته وګوري څه شي دی ا پروډکټ اف سی معنی کمپیوټرز ان سټراکچرز ان کارپوریشن کمپنی پوښه مطلب مې CSI دا دې څه یو پروډکټ دی او نور دا مهم دومره پکې سنشته دا بس تاسو بیا کتلی شئ دا د کوم ځای نه راځي دلته خو یو تصویر موږ په دې سلایډ کې ځای په ځای کړی کله چې تاسو دې پروګرام ته راغلئ اوس دا د سپ 2000 صفحه د ډبل کلیک په واسطه اوپن شو صحیح ده پوه شولې دې ځای پورې را به شئ هیلپ ته هیلپ کې به راشي څه شته د اباوټ سپ 2000 دې ته راشئ هماغه صفحه ده که نه ده ګوري تاسو سټرکچرل انالایزس پروګرام دغه کال دی او ا پروډکټ اف کمپیوټرز ان سټراکچرز ان کارپوریشن دا او دغلته یو د ویډیو په شکل هم یو دا تاسو کتلی شئ لومړي ځل لپاره کالیفورنیا کې هغه شوی نو هماغې ځای نه ده په هماغې نوم باندې دی ښه یو خو دا خبره شوه په مطلب پوه شئ د دې مخففو د دې درس ورپسې راځو د دې یو لنډ تعریف کوو دلته تاسو وګورئ دا هم د هماغې ځای نه راوړلی شو د هیلپ څخه ویلکم ټو سپ 2000 linear and non-linear, static and dynamic analysis and design of three-dimensional structures. یدی څه مطلب؟ وګورئ تاسو. په مطلب خو دې پوه شئ کنه. صحیح ده؟ دغه صفحه دا هم د دې پروګرام څخه ما راخستی تاسو راشي هیلپ ته راځو تر اوسه څه کول؟ اباوټ سپ 2000 کنه. دلته راځو دا ځل دا ولنه کلیک کی. شارټکټ څه دی؟ ګورئ تاسو دغه صفحه به خلاص شي. نا به سلګ لوی کو صحیح ده دلته چی لیکلې انټروډکشن دا څه ده پاره دي دا یو نوې چې څوک دې داخليږي یو تعریف او د پیژندنې د پاره ده یو برخه پدې کې ورکړي دا دې ځین لري کومه د دې شارټکټ چې شه ده F1 دی ښه F1 بټن هم کته لیکنه F1 صحیح شو د F1 په واسطه تاسو راوړل شي نور هغه معلومات دي دا کتا سو کی کی مکمل د سب 2000 د استعمال هغه د مینوګانو د استعمال طریقه وزل تاسو ګوري د بلانک بټن ویل ډیسپلی ا بلانک سکرین انټو ویچ د انیشل جیومټری کین بی امپورټډ ګوري وزل ته د بلانک هرته په خکړې کنه ورس سمنګ ازو د مختلفې صفې لري بلانک صفه به څه کار کوي دا د معرفي کړي ګریډان دی وبله صفه ده دا څه کار کوي دا تاسو سره شي کی همکاري کی کوم ځای نه راوړی دا دا ګوریل تر راغلی کنه دا څه دی ګټینګ سٹارټ باندې وکړل کی صحیح شو دا به تاسو سره شي بک راشي چې او دا څه شي دغه برخه کله چې تاسو دا پروګرام ولوسته پریکټیس دپاره څه شي لیکلی تاسو ګوري اگزامپل پرابلمز مثالونه دي حلکړي هم دي او دې لپاره چې ته کار وکړې پریکټیس دی وشي نو تاسو څه ویلي اگزامپل پرابلمز وګورئ تاسو دلته لاندې هر برخه کې بیا نور مثال نه دي صحیح ده مثال کیبل انټینشن ګوري پرابلم ای راشي بل مثال هم پکې طریقه هم درته ویلې ده د تصویرونو په شکل ډېر ښه دی تاسو کولی شئ دینه ډېره زیاته استفاده وکړئ پوه شئ په مطلب مې ریکارډ کې راغی بیا تاسو دا که چا غوښتل ترلاسه کولی شئ بیرته به کیږو صفحه کوچنۍ کوو او چی کلوز صحیح شو ښه دلته تاسو دې تصویر ته وګورئ دا یو فکر وکړئ دغه تصویر ته دا زیړ رنګ چې ښکاري دې کې تاسو څه شی ګورئ دا ټول شکل څه شی دی یو ساختمان دی که نه دی ساختمان دی دې ته کوم ډول ساختمان وایو کرکاسی ورته وی کنه
چې پایې چې شي وي بیمونه جوړ شي لکه اوس عموما زیاتره د غټ ساختمانونو په دې شکل جوړي دیوالونه په کیاول نه کیږي اول مکمل پایې بیمونه او سلا بچول کیږي بل منزل بل منزل او د لاندې خوا څخه به چې د خشکاري کارونه نور کوم کارونه چې هدف وي هغه ترسره کیږي دا اوس تاسو وګورئ اوس په خشکاري باندې خو خښتې باندې خو دومره لوډ نه راځي مهم څه شی دی بیم تهدار پایا بیم او سلب دا مهم دی نو سب 2000 په واسطه څه دی دغسې دا اوس سب 2000 یو تصویر دی یو 3D شکل دی پایې پکې دي بیمونه دي او څه شی دی سلب پکې دی دا یو بل شکل دی دمدې او دا څه دی صحیح نه ښکاري په دې تصویر کې کنه دا هغه د بینډنګ مومنټ ډیاګرام دی یو سایډ نه دا که تاسو په لاس باندې کار وکړئ په لاس باندې یا کنی میتود باندې یا په نور مختلف میتودونه مثلا تاسو د تحلیل لپاره کوم میتودونه ویلي دوګونی ډبل انټیګریشن میتود چې دی د کنجوګیټ بیم میتود ورته وي مزدوج بیم طریقه بل څه شی دی واحد بار یونټ یونټ لوډ یا یو بل نوم ورته اخلي هغه میتود دی مختلف میتودونه دي خو کنی میتود پکې ښه دی خو څه شی دی مشکل کار به وکړي که چیرې صحیح کار هم وکړي نو د دومره یو ساختمان کار چې دی کې تقریبا درې څلور ورځې د پې لګېږي چا چې پروژیکټ کړی که نه بیا هغې ته پته لګېږي ډېر زیات وخت په دې لګېږي سب 2000 باندې بس کار دقت سره ترسره کړه نیم ساعت کې ټول کار ترسره کولی شي نیم ساعت مکمل او اسانتیا پکې څه شی ده بس ځینې څه دغه راټول کړل ډاټا دې راواخیسته کوم قیمتونه چې لاسته راغله بس په منظم شکل ټول پرنټ کړه پرنټ یې کړه یا ورډ ایکسل ته تبدیلولی هم شو دا به انشاءالله چې بیا په آینده درسونو کې وایو دا تصویر د څه دپاره تاسو لږ سره سره اشنا شي صحیح ده تشویش مه کوئ چې دا مونږ زده نه شو تر اوسه خو ملا درس نه دی ویلی ښه راځو د موضوعاتو لړلیک فهرست دی په دې کې به مونږ او تاسو اوله برخه کې باید څه شی ولولو انټروډکشن همدومره انټروډکشن کفایت کوي صحیح ده دومره ژور پکې نه شو که چا ډېر معلومات غوښتل نو همدې هغه کوم برخه مې تاسو ته وښودله د هغې نه مې استفاده کولی شي او یا د انټرنیټ کې ولیکئ بس انټروډکشن آف سب 2000 یا بل څه سب 2000 ورته ولیکئ په زرهاو مقالې به تاسو ته پکې څه شي را خلاصې شي نو خو تاسو انټرنیټ معلوم دی کنه چې څه رقم کار کوي صحیح ده ورپسې راځو د انټروډکشن څخه وروسته انسټالیشن ته راځو څنګه کولی شو څه شی وکړو سب 2000 انسټال کړو دا ضروري خبره ده که نه ده ضرور چې انسټال یې نه کړو کار به پکې څنګه وکړي انجینر صاحب ته به راته ویل دا نوی چې راغلی ته راته ووایه انسټالیشن کوم په خپل کمپیوټر کې د سب 2000 ما د پاره څه ضروري دی هغه نه دی مطلب یې د دې هغه درسره وي د دې سیټ اپ درسره وي سیټ اپ یې باید درسره وي نو ما تاسو سره سیټ اپ دې نه شته زه به درته درکم سیټ اپ د کوم ځای نه ترلاسه کولی شي څه ونه چې آواز ستانه ښه نت نن ترلاسه کولی شي بازار کې سیټم خرڅېږي صحیح ده او زه به تاسو ته درکم ملګرو سره به موسي صحیح ده خو کله چې مده کې سیټ اخیسته سی اس آی په نوم کې سیټ واخلې سی اس آی په هغه کې 15 شپږ پروګرامونه یو کې سیټ کړي نو خرچه به ملک کم نه شي صحیح ده صحیح ده نو په هغه کې دا موبایل سی اس آی یو کمپنی ده خو نه سب 2000 تولیدي نو په هغه کې د سی اس آی کمپنی ټول هغه کوم سافټویر چې دی هغه ټول په یو سی ڈی کې شته دی ڈی وی ڈی واخلې شته پکې راځو انسټالیشن ته د انسټالیشن لپاره باید موږ څه شی ولرو سیټ اپ ولرو سیټ اپ دلته ما سره شته انجینری ډیټا دلته تاسو وګورئ دغه آیکن ګورئ دا سلیکټ شوی چې دی په دې باندې لیکلي سیف سب ایټپس دا د درې پروګرامونو د تحلیل او ډیزاین دا یو فولډر دی صحیح ده دا کوم بل څه نه دی یو فولډر دی په دې فولډر کې دا درې سافټویر چې دی سیټ اپ دی خو تاسو به کوم سره کاری سب سر دا ټول فولډر د در کوم بیا تاسو دینه بیا سب را واخلي دا به اوپن کی ریب شیشته دغه فولډر دی دا به اوپن کی په دې کې زمون کار کوم سره دی سب 2000 V14 ورژن 14 دا به اوپن کی او دې کې برا شدا سیټ اپ 2 چې ورسره لیکل شوی دی باندې فقط ډبل کلیک وکړئ دې ته منتظر پاتې شي
سشي راغي تاسو شي وي اكستراكت اكستراكت باندې ورم خبره کړې و اكستراكت ستوي اكستراكت دا کوم فایلونه چې په دې سافټویر کې دي په دې سیټ اپ کې او دې پروګرام لپاره ضروري دي هغه دې خرابې لې یو سی ډرایو ته راوړي دا ګور انسټال نه دی ښه انسټال بیل شي دي یو ځلې سی ډرایو ته راځي بعد دا غینه بیا تاسو یو میسج درکې چې انسټال زه اوس نه اكستراكت کوم ما سره یو ځل شته دي سیده اسی وخت هم نیسی نو تاسو باید چې کې اکستراکت وکړي دا به پرې دي چې مخکې لا شي در کوم ځای پورې سل فیصد به تکمیل شي پوره به شي بعد دا غینه تاسو خپل میسج درکې چې انسټال انسټال به تاسو میسج درکې چې کله انسټال میسج درته درکې نو بعد دا غینه به انسټال ته فشار ورکې یو کلیک دی بس خپل به انسټال شي سم ده مشکل خو نشته زه کینسل کوم ځکه ما سره انسټال دی پوښلې سیټ اپ دا دی بیا دا تاسو نه بس خپل دا میسج درکې لکه څنګه چې اکستراکت میسج خپل درکې کنه دا ستاسو چی میسج درکې نه انسټال میسج هم درکې انسټال به فشار باور کی کلیک به کې بس تاسو تب چی شي سب 2000 به انسټال شي ها انسټالیشن باندې پوښوي ورپسې راځو رجستریشن ها هیر دینه وی تاسو نه چې دغه سیټ اپ چې تاسو سره کومه د رېجستریشن ته ضرورت نه لري بس یو ځل د کمپیوټر کې انسټال کړئ چې ترسو وینډوز د کمپیوټر دی صحیح او یا وایرس دا پروګرام نه وي دا تاسو نه نیکس فیر کیږي مطلب مې پوښوي نیکس فیر کیږي خو یو سیټ اپ بل دی چې هغه تیر کلاس کې مونږ سره هغه اوس ما سره نشته هغه ځان ته رېجستریشن طریقه غوي نو هغه یو فولډر دی هغه سیټ اپ ما پیدا کړ تاسو به بل ریکارډ کې راوړم خو دومره په یاد ولري لکه څنګه چې اټوکیټ 2010 تاسو انسټالوي او هغه سره یو بل فایل هغه کاپی کوي بیا ده نو انسټال شي ځکه ورته چوي تاسو به داسې کارو کې په ماغه فولډر را تاسو پن کې مګنیټیوډ پونم دیو فولډر شه دي مګنیټیوډ په هغه کې سلور یا پنځه آیکن دي څه شه دي مګنیټیوډ فولډر به پن کې په هغه کې څو آیکن دي سلور آیکن دي هغه به ټول سلیکټ کې غیر د انسټال نه سلور پنځه آیکن دي یو پکې انسټال دي انسټال باندې څنګه کې سلور ور باندې سلیکټ کې اغه براوړي کاپی به کې صحیح ده چیرته براوړي کاپی به کې ورابه شپې باندې به رائټ کلیک کی دا سټوډن یې کنه کنه رابه چیشته نسه شته دا درې اوپن فایل لوکیشن دا کوم ځای کې انسټال شوی بس ډایرکټ باور شې دي ته دې ته چراغ لې بس شې به کې پیسټ به کې بس دا رجستر شو پوښوي هغه فولډر نه مغره کاپی کړي او دلته به شي کې پیسټ کړي اوپن فایل لوکیشن یا دیز نه کولای شي یا څه شو کې رائټ کلیک راشي چې شته پراپرټیز دلته هم شته ګوري څه شي لیکل شوی اوپن فایل لوکیشن رجستریشن باندې پوښوي ها ورپسې راځو اکستنشن ته اکستنشن پیژنې تاسو پرون دې کې پوره تفصیلي باسو اکستنشن لکه تاسو بعضې ویډیوګانو سره وګورئ بعض سره ایم پی تھری لیکل شوی آډیو سره ایم پی تھری ویډیوګانو سره وګورئ ایم پی فور لیکل شوی څه شی لیکل شوی ایم پی فور ای وی آی تصویر سره هم کتلی جے پی جی چې ورسره لیکل شوی یا پی این جی لیکل شوی دلته به څه وګورو تاسو وګورئ مثال دې سره پی ڈی ایف لیکل شوی دی ډاٹ پی ڈی ایف دې سره څه لیکل شوی دی ډاٹ پی پی ٹی پی پی ٹی ایکس پاور پوائنٹ پروگرام اکسٹینشن دا دی دا څه کومه کوي کچیر دا ته دې پروگرام څخه لری کی فرض انده غزه دا زه رینیم کوم فرض کړه غزه دا ورډ فایل دی کنه ڈی او سی ایکس دا چې اوپن کی کوم پروگرام کې اوپن شو ورډ پروگرام دا زه کینسل کوم اف 2 باندې رینیم دین دا یو حرف ته لری کوم دو حرف مې لری ڈی او شو یس څه شي شو دا په پک کلیک کړه سلیکټ ا پروګرام فرام ا لیست اف انسټال پروګرامز ولی دا میسج درکې دا خپل مربوطه پروګرامونه پیژنې ورډ پروګرام د چی شنه پیژنې دا د خپل اکستنشن نه دا پیژنې خو زه د اکستنشن ور سره نه کنه دا کار رکی دا بیرته لری کوم او چی شي کوم کنټرول زد کنټرول زد باندې انډو شو کنه بیرته غا کوز بیرته ور دی فریز بیرته سې شو پوښلې نو دا غسی د سب 2000 پروګرام اکستنشن چی شي دی تاسو ری شیل تمه یو فایلونه د سب 2000 پروګرام سب کړی دی وی ګوري
دا یو پروگرام دی ایکسټنشن چی دی دات از ڈی بی دا باندې هره وی ښا دات از ڈی بی کچیر ته اوس په کلیک کې ګورم په کلیک کې ډایرکټ چیرته لاړ ګور تیار دا ما جوړ کړی دا هغه ته لاړ کینسل پوښلې ښا نو د سب 2000 پروگرام سب پروگرامز ایکسټنشن چی شه دی دات از ڈی بی دلته وګورئ تاسو دات از ڈی بی بازو کمپیوټر کې کنه وی نو دا طریقه هم در سره تیار زده کی استاد وګوري دوی سره شته کنه دلته راشي اورګنایز ته یا ټولز ته راشي اورګنایز ته راشي چی سره شي فولډر ان سرچ اپشن دا به کلیک کی ویو ته راشي او څه شی به راغلی دا ګوري دا هایډ ایکسټنشنز فار نون فایلز دا چې کلیک کی معنی سره هایډ دی کړه تاسو ته دې متوجه شې دې صفحې ته ایکسټنشن یې کوم دی دې ایکسټنشن چی دی نه معلومیږي نو تاسو بیرته راشئ فولډر اپشن ته فولډر ان سرچ اپشن او څه شی هایډ نه به ټیک مارک لرې کوي بیرته چی شو ټول راغلی صحیح شو ښه ځینې طریقې که د پروګرام مربوط نه وي خو ضروري وي که نه دا مې درته وویل نو خفه کیږئ مه دا زده کوئ در سره صحیح ده ښه بس دا تاسو زده کړئ صحیح ده اوپننګ همداسې راځي ښه ایکسټنشن نیم زده کړئ انسټالیشن رجسټریشن ټول خلاص اوس اوپننګ سیپ 2000 څنګه اوپن کوئ صحیح ده راځو کلوز کوم راځو چې شته د دې د اوپن کولو طریقې ده څنګه دا اوپن کوو بس اسانه طریقه ده دلته د دې کله چې ستاسو په کمپیوټر کې انسټال شي اوس تاسو سره دا شته په کمپیوټر په ډیسکا باندې نشته کنه ولې تاسو سره انسټال نه دی دا چې انسټال شي بس دغه ایکن به ورسره په خپله راشي ډبل کلیک بس اوپن شو یا دې ځای نه او یا کوم ځای نه راشي دلته آل ونډو بټن آل پروګرام دې کې تاسو په دې لیست کې چی را پیدا کړي سب 2000 او یو کلیک باندې خلاصیږي که داسې نه وي نو د اسانتیا لپاره زه خو خپله دغسې استعمالوم دغه راواخلئ د دې ځای نه کلیک پې ونیسئ او داسې راوړئ دا یو دا به واخلئ او داسې راوړئ ریا به شیرته دلته به پین کوي صحیح ده پرې به دلته چې دلته دې پرېښوده بس دا به چی شي داسې به راشي ګورئ اوس دلته ماته تاسو وګورئ د سکرین ته د اټوکیټ پروګرام پرایماویرا پروګرام سیول 3D ارچیکیټ فرزن سکیچ اپ سب 2000 او داسې نور پروګرامونه چې ما لپاره ډېر ضروري دي ورډ ایکسل دا ټول ما په دې کې راوسي دا ضروري څه ده فایده یې نسي بس یو کلیک سره دې ځای نه اوپن کولی شي صحیح شو تاسو ځان سره دغسې کمپیوټر خپل برابر کړئ چې اسانه وي درته اوپننګ کې خو بس مشکل نه وي بس فقط ډبل کلیک غواړي ښه صفحه خلاصه شوه اوپن شو صحیح ده دا غلط دی ګورئ داسې لیکل کیږي یو ان راځي ښه ما ډبل ان ورکړی ښه صفحه خلاصه شوه کوم رقم صفحه ده دا رقم دا ده لکه څنګه چې د ټوکیټ صفحه تاسو کتلې څه ډول صفحه ده د ټوکیټ پرون یو کس ویلې تورې صفحه ده کنه سپینه صفحه هم پکې راتلی شي خو هدف مې دا شی نه و هدف مې دا شی د اټوکیټ صفحه هم یو لایق نه وي صفحه ده نه ختمېدونکې او همدارنګه سب 2000 صفحه هم سب صفحه هم پروګرام صفحه هم چی ده یو لایق نه وي صحیح ده چې څومره غټ ډراوینګ په دې کې وغواړي غټ رسم په دې کې وغواړي ترسره کیږي صحیح ده ښه صفحه اوپن شوه د پاس دغه کرخه تاسو ګورئ دا پټه دې ته یو نوم اخلي ټایټل بار ورته وي دې ته څه وایي ټایټل بار سمه ده دې ته ټایټل بار وایي ټایټل څه شته وایي عنوان ته وایي که نه د دې اوس دلته ما سیف کړی نه دی که چیرې پروګرام تاسو په کوم نوم ثبت کړئ که نه هغه اوپن کړي بیا دلته هماغه نوم راځي اوس ورسره نوم نه دی راغلی صحیح ده ښه دا ټایټل بار شو دا یو خبره ورپسې څه شی دی تاسو وګورئ مینو بار مینو بار دلته تاسو وګورئ فایل مینو ده کنه دا فایل یو مینو ده مینو پیژنې مینو لیست ته وایي که فکر مې هوټل ته چې تاسو کتلي دا سري هوټلونو کې هغې کې د غذا یو لیست دي وایي مینو دغسې دا یو لیست دی نو دا فایل مینو ده څنګ ته څه ده ایډیټ مینو لرو اوس کار نه کوي دا علت درته وایم ډېر دي کار نه کوي که نه علت یې څه شی دی دا درته وایم ویو مینو ده ډیفاین مینو ده بریج ده او داسې نور دا دې ځای پورې مینوګانې دغه ټول ته څه وایي دې پټې ته دې ته مینو بار وایي
د علت سره زکه خدي ولي ورته دان مرګي بیا در نه هېري مينوګانو بار ده کنه بار پټه دوی یو ملي ته وی سیده ملا نو دا د مينوګانو یو ملا شو یو بار شو نو مينو بار ورته زکوي ورپسې د څه شي ټولز بار دا پټه تاسو ګوري په ورک پروګرام کې یا په اټوکیټ کې دې ته ریبن ویل ریبن په ریبن کې وګانو چیو کمانډو نه پلیټس وو پینل وو صحیح ده او هم ټیپ په کې مثال د سینو ټیپ نه په کې ټیک پینل وو پینل کې وچی کمانډو نه هغه په سیدو مرتا سم ګرځي بس دې ته تاسو لند دا ټولز دي کنه ټولز دا ټولز بار دي ټولز بار صحیح ده ټولز شان ته موږ وایو کنه مختلف کارونه پدې کې ځای پځی کیږي پدې کې یو بل خبره در سره یاد ولرې په چې شي کې مال تلیکلې هایټ ان هایټ پدې ټول بارز کې ټولز بار کې یو هایټ ان هایټ فرض کې تاسو دغه مینو ما سره شته کنه دغه مینو ډېر ضروري مینو ده او تاسو سره په پروګرام کې نشته نو تاسو په دې رایټ کلک کړئ او فقط څه وکړئ ګور دې باندې کلک کوم یو نوی مینو اضافه شو دا وی ډیفاین مینو دا چې بیرته کلک او څه کوم ډیفاین مینو تلر کوم زمانه پکاري ټول پم دې طریقه چې کوم ته ټیک مارک ولګا واغ راځي ټیک مارک دې تلر کړ بس هغه لري کې پوه شئ څه مشکل خو نشته تر دې پورې ښه ورپسې ده ورکینګ سپیس او یا څه شی ماډل سپیس هم موږ ورته وایو یا انټرفیس که تاسو ورته په ټیکټ کې فکر مې ورته ویل دغه صفحه دې کې ورته ورکینګ سپیس وایي دغه صفحه کې موږ کار ترسره کوو کنه ټول عملي دلته څه ترسره کیږي رسم او ورسې دې ته ځکه څه وي ورکینګ سپیس ورته وایي ورپسې ده لاندینۍ برخه څه ده دلته د سلایډونو درته په دې ښیم چې دې کې منظم لیکل شوی دی صحیح ده ورپسې ده سټیټس بار سټیټس څه ته وایي تاسو سټیټس حالت ته وایي کنه دغه پټه تاسو ګورئ دا دیته دې دا پاس دا خړه پټه چې ښکاري دې ته سټیټس بار دی ته چې مثال په نقطه باندې کلک کړې د هماغې نقطې هغه ایکس وای قیمتونه دي په دې ځای کې درته کوي یا چې مثال کوم لارښوونې هغه درته دې کوي اوس ما ته څه وایي اوس دلته دغه کار نه کوي کنه تر اوسه ته ګیله وکړې دا زما کمپیوټر کې کار نه کوي دلته تا ته څه وایي یوز فایل مینو ټو کریټ اور اوپن ماډل بل تر تل گرافمای کی دې د سټیټس بار وي او تر څنګه اخر نه چې دغه برخه ګوري د خې طرف ته اخیری لاندې کیپ انچ فوټ بس دې نه پیژن دا د واحدونو برخه دې ته یونټ بار وي څه شی ورته وي یونټ بار صحیح شو دې ځن تاسو څه کولای شي واحد انتخاب ولای شي فرض کړه اوس دا سیستم په سب 2000 پروګرام کې دا خبره دې نه وي تاسو نه چې درې واحدات پکې کاریږي یو پکې د چې شي واحد دی د قوی واحد دی اف د فورس واحد دی بل پکې لن لپاره واحد چې د طول واحد دی او بل پکې چې ټمپریچر دی د حرارت درجه واحد دی هغه پکې شته په د قوی په واحداتو کې فیس سیستم او امکای سیستم اس آی سیستم دا پکې شته همدارنګ د طول لپاره هم او د حرارت درجه لپاره دوه سیستم نور سیستمونه موږ لرو سو سیستم لرو په حرارت درجه اندازه کول کی سانتیګریډ پارامتر او کالوین شو رومر کوم دی اغل ته دمر نه استعمالي نو هغه پکې شته خپله ته په دې پروګرام کې یوازې سانتیګریډ او فارنهایت کې دغه دی فارنهایت پکې زه به شوې دي څنګه کولای شو دی واحد ته تغیر ورکو کلیک وکړي او دا سکرول بٹن ویل بٹن خو ګوري دې باندې بره مو لاندې تلې شي صحیح ده نو موس څخه او کچیر موس در سره نه وي لاسیموس د دې کمپیوټر خپل ټچ پیډ دلار نه هم کولای شو دا تاسو څه کوي د پدې شکل کلیک ونی سه او برخ کده دا څه کوي ویسي او دا واحد مثال زما په کار دی تن څه شه دی 10 متر 10 فورس متر سانتیګراد بس دا اندل تر هغه دی صحیح شو دا د واحد انتخاب ول بل زنه هم کولی شو هغه درته ورس سوای خدا چې خبره و دې زپوري یونټ بار راځو بل سلایډ ته ها کارټیزن گرلاند ڈراوین تاسو د ڈراوین برخه ده مختلفی برخه مونږ لرو خو داغي برخه مونږ اول راځي چې شته کارټیزن گرلاند ڈراوین کارټیزن گرلاند پیج نه اټو کې صفه وتا څه کتلی کنه بعض وخت یو افیټ د کیف 9 باندې راځي هغه خانی خانی چې راځي بعض کتاب چې سلول خانی د عموم اندریازي کتاب شي حساب برخه هغه دې د گرید لاینز وي عمودي افقي خطر وي کوارډیناټ سیستم هغه خانی خانی چی هغه نو هغه سیستم جوړول هغه مونږ څنګه کولای شو دې کې جوړ کړو
زیات کار مونږ په ماغي باندې کوو صحیح ده نو ځکه اول درس څه شه دی کارټیزن ګریډ لاین په دې کې لاندې موضوعات شامل دي اول باید ته په دې کې نیو ماډل راواخلي نیو ماډل چې راخلي نو رابه شیشته دې صفحې ته اوس ته وګورئ چې تاسو ته دا یې کنې دا مینوګانې کار کوي که نه کوي رابه شي نیو ماډل ده تا ته څه وایي یوز فایل مینو ټو کریټ آر اوپن ماډل فایل مینو ته راشه او دغه نیو ماډل انتخاب بس کلیک کړه داسې صفحه به تاسو سره راشي نه زه داسې نه کوم څوک فایل مینو پورې ځي دلته تاسو وګورئ فایل مینو کې دغه سمبول یې ګورئ که نه دا تصویر دغه دلته شته که نه شته دې باندې کلیک کړه هماغه راځي داسې هم نه کوم راشه دې ځینې دلته ودرېږه ګور تا ته څه وایي کنټرول جمعین قوس کې لیکلی دی شارټ کټ کنټرول پلس ان دی کنټرول او ان ور سره ونیسه که داسې نه کوئ دلته راشئ هر شارټ کټ چې تاسو زده کوئ وګورئ دلته دې شارټ کټ چیرې دی کنټرول ان نو راشئ زه د کیبورډ نه څه کنټرول ان بس دغه تاسو سره ده نیو ماډل لپاره یو صفحه اوپن شوه زموږ کار څه سره دی ګریډ کارټیزن ګریډ لاین نیولې اوس دغه کې صرف کار کوو خو دغه نور ته لږ متوجه شئ فقط چې پوه شئ بي اوس دا د بیم دپاره دی ماډل پیژنې تیار جوړ دی بیم جوړ دی فقط ته ورته طول ورکړه اتکاګانې ورته ته ورکړه صحیح ده اوس ګورئ تاسو دلته تیار زه کلیک کوم اوکې بیم تیار جوړ دی دا ما جوړ کړه دا تیار دلته ورسره شته خو موږ ورته صرف طول به ورته ورکوو او نور قیمتونه به ورته موږ ورکوو صحیح ده راځم بیا نیو ماډل ته خو زموږ کار څه سره دی اوس ګریډ انلی سره بیم لرو ټرس پیژنې که نه ټرس پرون پرې خبره کړې وه ټو ډي ټرس تھری ډي ټرس ټو ډي فریم تھری ډي فریم شیر والز فلیټ سلبس سلبونه شلس پیژنې چې مسطح بامونه نه وي سطحي نه وي بل شکل وي صحیح ده سټوریج سټرکچرز انډرګراوند کانکریټ عموما تهدابونه او داسې نور کیبل برج کیبلي پول صحیح ده او داسې نور کویک برج او دا پایپ ان پلیټ دا یعنی دغه ماډل یې تیارې په دې کې شته زموږ کار اوس څه شتر دی بلینک څه شی دی خالي صفحه ده بلینک څه فایده لري تاسو سره بلینک نور کار نه کوو بلینک پرونه پورې ما سره معلومات دی نو چې بلینک به څه د باره استعمالوو ما یو برخه دې کې وکته بلینک صفحه چې کله تاسو استعمالوئ دا د مثال یو بل ځای کې تا یو بل کمپیوټر نه پروژه راوړه صحیح نه بند کېږي چې که نه یا مثال دلته تا سره یو ناڅاپي به کار شي نو دې باندې کلیک کړه او راشي څه شته اوپن ده ورشه هغه د هغې ځینې راواخله دلته اوپن کړه یا څه شی د امپورټ دپاره امپورټ دپاره دا تش صفحه مهمه ده پوه نه شئ په مطلب مې اوس که ته دا بل ماډل راواخلې که نه نیو ماډل دلته داسې وګورئ دا دې راواخیست اوکې دی که دې کې ته اوس امپورټینګ کې دام پکې راځي هغه هم راځي باید تا سره څه وي صفحه باید څه شي وي دا ډیلیټ کېږي هم نه دا ډیلیټ کېږي هم نه صفه باید تا سره څه وي ته شوي نو ته به راشي کنټرول ان دا سیف کې نه نه سیف کوم دا راځو چې شته بلینک پیج د لارې نه به دا بلینک راواخلي او بیا به چې شته راشي فایل ته راشي او امپورټ ته به راشي صحیح ده تشه صفه به تا سره موجوده وي ته به نور ډیټا راواخلي دې کې به را امپورټ کړي دا اوس پرې دی دا به وروسته وایي فقط هغه د بلینک پیج استعمال مې ورته ویلي زموږ کار څه سره دی بیرته راځو خپل موضوع ته دې برخه کې دی ښه راځو چې شته وګورئ کنټرول ان ګریډ انلی باندې به کلیک دې باندې کلیک وکړه داسې یو بله صفحه دا سره خلاص شو دې کې دا خطونه تاسو ولولئ دا خپله تاسو ته باره یو رهنما دی څه لیکلي نمبر آف ګریډ لاین صحیح ده د ګریډ لاینونو تعداد څو ګریډ لاین فکر وکړئ دغه تعمیر کې چې موږ اوس یو که نه دا څو خانې حساب کړو یو او تا منس کې دالیز بل سره دا درې ګریډ لاینه نه دي ګوره دا څلور دي یو به اضافه حسابې تاسو لږ فکر وکړئ درې منزله تعمیر دې ته به ګریډ لاین ته څلور انتخابې یو دا لاندې فرش یو به زیات حسابوي که ته غواړې که نه مثال دا صنف دا دالیز او هغه صنف درې واره راولې نو دې کې به ته په ایکس ډایرکشن باندې څو دانې دغه انتخابې څلور به انتخابوي دا خبره به نه هېروي کچیر دا خبره یو عادي خبره ده دا تاسو غلطه کوي کار به ډیر زیات تر سره کړي اخر کې چې ګوري تاسو سره به مشکلی به ته ټول کار در سره نه کینې نو اول نه چې کله درې منزله جوړې فرضن د درې منزله د پاره به یو ګریډ لاین اضافه نشي صحیح ده ها عموما تاسو د سپرس کې دا طرف د ایکس نه خوښ
صحیح ده هغه ترسیم هندسه کې تاسو څنګه ویلي x محور y محور او چی عمودی چې ده z محور حسابي پکس نل دا وګوره پکس محور کې څو ګریډ لاین وغواړي تاسو معلومات کې ایر نه کې ښه 15 ګریډ لاین مې د x محور ورکړي 15 ګریډ لاین د y محور د سی حساب کې اوس ګوره دا x محور باندې ځو کنه دسی یو تا دو تا درې څلور ګریډ لاین مې ورکړي دسی مخکې ځو د y محور یو صرف دو صرف درې صرف 15 صرف دي پینزه سنفه دی سو گریل لائنه شپا گریل لائنه سو منزله تامیر لاری دری منزله گریل لائن بورت سلور ورکی صحیح شو خواه دا خبر ختم شو پوشولی دا یو خبر شو دا دا خطور تعداد تاور بود دا کم لینه چه معلومی لان دراش دا دری خانه تا فل دا که دکڑی گریت سپیسنگ دا ایکس پا محور باندی دا دی خانو ترمنز فاصله سو ورکی کنه دا ایکس پا محور د دې خانو ترمنځ فاصله څو ورکی دلته تاسو مساوي خانه انتخاب کړئ دلته مساوي انتخاب کړئ ځکه چاره نشته بل ځای شته چې بدل تغییر کړو مثال دا اتاق 3 متره دی 3 نیم متره دی منځ کې دارې 2 نیم متره دی او خو دا بیا 3 نیم متره دی خو تاسو یو قیمت ورکی فرض کړئ څو ورکو ما سلور دا د ایکس په محور او اوږدوالی د څو دی 15 او د زیټ په محور ارتفاع عموما 3 حسابومه دی سره کار ملری فرست گریڈ لائن لوکیشن هغه مبدا چیرته وټاکم بس مبدا تاسو ورته مور کوي ځکه دا ولایت راهي فضا یو صفه ده نو دی کې تاسو تغیرات مراوړي نو صرف دا صفر صفر مبدا نه شروع کیشته دی دا به چی کی فقط اوکی د دې کیسه مشکل پښتنه اوکی دوه خبرې یو شمیر او یو چی فاصله او سپیسینګ دا به اوکی کی دا دی جوړ شو سو صفی در سره پنچو دو صفی پرون مونږ ویلو چې دا ګوره دا چې دا 2 ډی شکل دی 2 ډی په معنا کوی کنه دوه مې پر درته خې یا دا ایکس وای مې ورخې یا دا ایکس زد مې ورنخې مخې او یا دا وای زد خې دا 2 ډی کې راځي او 3 ډی کې چې دی 3 ډی کې ایکس وای زد ټول عرض ارتفاع درته خې ټول عرض ارتفاع خا دا دو صفی او پنچوی کلا دی بس فکر نو یا ضرورت دی نو دا دی کلوز که خدا دا کم زین راوڑی بیتنا دا با دا کم زین راوڑی کنٹرول زیر بند نکی گی دا در سر تیار ازده که چه بل درس که بیدانه رازی خا دل تا برا شی چیر تا اپشن تا برا شی اپشن که برا شی ویندوز آسان خبر دو ویندوز که چیه وان یو دانه ونډوز ونډو دا سفید وي یو دې په کار ده نه ټو ټایلډ ورټیکلی څه مطلب دوه دانه راوړم ورټیکلی عمودي یعنی یو دلته او یو دلته ګوري سره کوم راځي عمودي دوه څنګه په څنګه عمودي د څه مینه ده په کار اپشن ونډو ټو ټایلډ هوریزنټلی یو پاس راوړ تلاندې بل راوړ ګوري تاسو چې عملی ګوري خلاص اوس پوه شئ خو داسې صحیح نه راځي ډېر واړه ښکاري عموما موږ کومه استعمالوو ورټیکلي ټوټایلډ ورټیکلي دې کې دوه نور هم شته ښه دوه نور هم شته 3 ان 4 پورې دی ولې کولی شي څلور واړه دام راواخلي پکې دام راواخلي پکې دام راواخلي او دا هم ریشې وګوري زه څلور واړه اخلم څو صفې شو څلور صفې دغه زیات تاسو وګورئ د پاس کې دی له ټایټل سره لیکل شوي ایکس وای دی xy دی دا چې رم دی نه به پیژنې ښه xz دی بل څه دی yz دی او بل څه دی 3d دی خو زه دا ټول لري کوم چې څه تر ازما ټوټایل ورټیکل صحیح شو پوه شولې کاری سره څه کې تا ته وایي ښه په دې باندې پوه شئ کنه تاسو په دوه صفحې ځان سره اوپن ساتئ عموما یو په ځان سره 2d اوپن ساتئ او یو څه دی بس دی باندې کلیک کړه تا دا کوم یو ایکس وای دی کنه آسان چل درې واره ولې خلاصې بس دی باندې کلیک کړه ګوره کلیک می پدی وکړه ورک شو کنه بل مر ته شی اپشن ته ډبل کلیک مانه پیو شو ښا یو کلیک پیو کی یو کلیک می پیو کړه دا کوم یو دی ایکس وای دی دل تر شې ایکس وای نه ایکس زی ټیک نه دا مینه دی په کار وای زی ټیک دا نن 3 ډی په کار دی دغه ځنه دا ویو بدلولې شي دا صفی دا دغه نه دی
دا ونډو نه بدلی ښه دا د فرض کې جهت بدلی عمودي مستوی افقي مستوی او جانبي مستوی دا ایکس واي ایکس زد ایکس واي زد دا بدلی صحیح ده نو دې ځنه دا څلور دانې در نه شي ښه دې څلور واړو نه دا چینج کولی شو ښه دا مې نه دی پکار بس ایکس واي مې پکار دی په دې کې یو بله تر ټولو مهمه خبره ایکس واي عموما فرض کې چې پلان دی ایکس واي څه شی دی پلان دی ایکس زد چې کوم دی دا مقابل دی عمودي دی عمودي مستوی ګانې او واي زد څه شی دی واي زد جانب دی فرض کې دا دی صنف کې تاسو ناست هستئ که نه دا کوم مستوی دی دا ایکس زد دی ایکس زد دا ایکس محور او زد دا لاندې پلان څه شی دی نو تاسو دلته وګورئ په 3D صفحه کې د ښي طرف ته دلته تاسو ته دغه آبي رنګ کې څه ښکاري داسې آبي یو کرښه ښکاري داسې دا شاوخوا ده ټولو ګریډونو کې نشته دغه ته تاسو وګورئ دې ته دا موف ډاون دی که نه دا به کلیک کړي څه شو ښکته راغی ګورئ فکر همدی که نه نور هم ښکته لاړ اوس چې ته په هر پلان کې کار کوې که نه اول منزل کې دویم منزل کې دریم منزل کې هغه به دې ځای دلته دا سر صفه ده که نه دلته وګورئ ښه زه دې کې یو کرښه رسموم دې ځای نه دې ځای پورې ګورئ هلته پاتې شو ولې هغه په لاندینۍ صفه کې ما رسم کړې نو دې کې چې ته کار کوې دغې د آبي فیروزۍ دا کرښه نه ده دې ته به ته ډېر متوجه ته کوم ځای کې لګې که چېرې 3D در سره اوس نه یې که نه ته څه پوهېږې چې ته کوم منزل کې نو دغه آبي کرښې په واسطه چې موف اپ اینډ ډاون کولی شي ګوره ښه زه د آبیو بدلوم ایکس وای دی که نه څه شی ته بدلومه وای زد ته بدلوم دا چېرته لاړه جانب ته لاړه ګورې اوس همدې لار نه بیا مخکې او وروسته دا څه کولی شي وړلی شي پوه شولې دې بل ویو ته بدل کړه دې باندې کلیک کړه او څه شی ایکس زد کړه ګوره هغې طرف ته صحیح شو ایکس زد مقابل راځي صحیح ده په 3D کې پوه شولې په دې ښه صحیح د ونډو په ویو باندې هم پوه شئ او د دې جهت بدلولو باندې هم پوه شئ ورپسې راځو 2D 3D انشوي ونډو دا هم شو موف اپ اینډ ډاون هم شو صحیح ده سم امپورټنټ کمانډس بس دی که ووایي دا سلایډ به ختم کړو دا ډېر اسانه ده ویډیو کې به د هغې هم راځي بیا تاسو وګورئ نیو مې درته وویلې که نه بس راشه نوې صفحه ده اوپن که دا سیف کې نه دا نه سیف کوم نه مې دی په کار نیو ورې څه دی په کار دی دا کلیک کړه بس اوکې کړه صحیح ده ورپسې څه شی دی تیار دلته وګورئ نیو دی ورپسې اوپن دی بیا سیف دی انډو ریډو او لاک مهم شیان پکې دی اوپن تیار یو ځای کې تاسو سره پروت دی که نه دا اوپن چې کلیک کوې درته وایي دا سیف کې دا موجوده نه دا نه سیف کوم ځي ستا کمپیوټر ته اوس ګوره ما سره کمپیوټر کې دلته چیرته شته دې ته راځم ګورئ چې شیم ماته نه ښیي دلته راځم مای پریکټیس فایلس ګور دې ته راځم هیڅ شیم ماته نه ښیي تشه ښیي ولې دې کې د سب پروګرام هغه فایل نشته دلته وګوره دغه کې ما سیف کړي ګوره دلته تاسو وګورئ ولې ماته ښیي دا د سب پروګرام فایلونه دي څه شي نه پېژندو اکسټنشن یې ته لرې کې بیا نه راخلي اس ډی دا کلیک کړه ګور تیار هم هغه مخکې ما جوړ کړی هغه پکې راغ دا د کومې لارې نه ته کولی شي اوپن د لارې تیار موجوده دی در سره که نه د دې ځای نه ورځي دا اوپن کې بل څه شی دی سیف بس کنټرول اس شارټ کټ دی او همدې ځای نه کلیک کړه بس دا سیف شو که چیرې تاسو یو نوی ماډل راخیستی که نه نوی ماډل دا ایر نه کوي چې دا ډېره مهمه خبره ده او دا سیف کې تا ته څه وایي وایي یو ځای راته انتخاب کړه زه راځم چیرته ډیسکټاپ باندې وګورئ تاسو دې ته به تاسو یو فولډر جوړ کړئ فولډر ورته جوړو ما نیو فولډر څه په نوم دی یو دوه درې په نوم دا به اوپن کړي په دې کې یو نوم ورته ورکړه اے بی سی فرض اس اے ڈی ایف دا به سیف کړي سیف شو راشه ډیسکټاپ ته څه شی وکړه کومه دی فولډر دا وکړه نه دا به اوپن کړي دې کې رانغې ښه دې کې موږ دومره کار نه و کړی چې تحلیل هم پکې وکړي او ډېر کار پکې وکړي لکه فرض کې چې سیف دی که ښه دلته ما مثال سیف کړی چې تاسو لکه واضح
پوشی بدی من دی او گوری تاسو یو دانه ما صرف کرده دی سر شل دانه نور راگلی پونشو مطلب می شل داغ سی سپین دای کنه ور سر نور راگلی سوم را کار چی دیر توکی کنه پا یو فایل دی آغوم را دیر دا اضافه کنه ور سر راگلی نو دیتا چی تو فولدر جون نکی او پا یوزه که تسب که نو داتا سر سوم را مشکلات جوڑه جوڑه کنه از گوره ما دلتا شل دانه مثال نل کری زن سره سو پوری شل دانه او فایلو نسو دانه جوڑ شوی سلور سو دو ایش دانه نو دا کمپیوٹر که تا دا مشکل نو جوڑی یا غواری دا یو دانه دلیت که نو دی که بتا ما غشلم دا پار مربوطه لطه نا نو دسی کارو که چکل صف کوی دا خبر بنی رو بی زر اوار سر با یو فولدر چیه که جوڑ که پس ام دی اول زل دا پار فولدر جوڑ که نور بیدر نر و فولدر نو غواری هر فایل تا پار چه وزل فولدر جوڑ شی بیدر نر فولدر نو غواری تو مطلب مانی پوش بی کنم نور بیدر ایک صف کی سیده مزدک لوش دی سر یو دانه داری ولی بس فقط نیو مارال مواقع سیس کارم پکی نده کرده دکه یو دانه ورسر راره را دلیت کوم شیف دلیت ترای اگین ولی دلتا بی اوپن ده دا با کلوز کما ترای اگین دلیت شو خواه ورپسی چیه ده اندو ریدو پی جنه یو کار دانه غلط شو کنٹرول زیت اندو واپس او ریډو بیرته هماغه کار ترسره کړي نو چیرې دی را به شي دلته په دې کې کوم ځای کې دی ګوره سی ایس آی دغه درکې که نه مسج ښه راځو یو نیو راخلو او څه شی کوو دا ګورې انډو کنټرول زیډ او دا چیرې ریډو دی اوس کار نه کوي ځکه موږ یو ځل نه دی انډو کړي دغه ځای مثال تا ډیلیټ کړه ډیلیټ شو که نه کنٹرول زیٹ گوره کنٹرول وای بیرتا گوره خواه ڈیلیٹ شو کنه ڈیلیٹ مکر دغه وو هم بیرتا چه کیگی ریڈو کیگی انڈو کیگی گوره را ڈیلیٹ شو کنه کنٹرول وای یادا دا گریڈ لائن نشی ڈیلیٹ کولی پونشوی گریڈ لائن نشی ڈیلیٹ کولی دغه ڈیلیٹ کیگی کم تا جوړ کړی دا بیم تیار جوړ دی پوه شولې په مطلب مې دې ځای نه انډو او ریډو او دا ریفرش ونډو بعضې وخت کې ډېر لوډنګ کوي یا کوم شی ته جوړی که نه زوم ان زوم آؤټ وکړي که نه بعضې شیان پکې ورکېږي ریفرش ورکړه بس ډایرکټ چی کېږي راځي پکې ریفرش کنټرول ډبلیو شارټ کټ دی ورپسې چی دی لاک دا مهم دی ښه لاک دغه قلف دی خلاص قلف مطلب خو پوهېږي اوس دا به قلف که نه نه ډیلیټ کیږي ځکه وهم ډیلیټ ګوره کار نه کوي کار نه کوي ولې لاک دی لاک لرې کوم ډیلیټ ولې ډیلیټ شو کنټرول زیډ لاک نه ډیلیټ کیږي یعنې کله چې د یو ځل یو فایل لاک که نه او بیا دې سیف کړه که بل کس راځي مثال دی ګوتې وهي که نه او لاک خلاص نه کیږي هېڅ تغیر پکې نشي راوړلی ستا په کار کې صحیح ده او یو خبره بله کله چې ته په همدې سب پروګرام باندې پروژه ترسره کړي او انالایز وکړي دا خپله دا لاک کوي درته خپله څه کوي لاک کوي قلف شي بیا به ته خواري کوې وایي به کار نه کوي کار نه کوي کوم ځای کې غلط شوی ته به راشي دغه لاک به یې لکې څه به بیا سر نه کار صحیح شو دا لاک شو دا نور به سبا ته وایي صحیح